Assalamualaikum दोस्तों, शेल लाइफ स्टार का पोस्टर का रोल तारीख 15/6/2024 और पदे टाइम के मूड पनाकोट की और पनाकोट के माशाल्लाह वायन मायन मिलार दी चेवी ने और शॉटर सब खास सड़े ना साबरता पमांस के दशे हैं मुझे कुम दे मास दे यूट्यूब चैनल दे सब्सक्राइब करे लाइक करे शेयर करे और दगा मरकुम जुम दी और चेकुंग ने कीमत में अलग और चिलीम कीमत से देना सबा तेरे दगा मिनार है ना तेरे पनापोर गार्ड में मिनार द पमाख के उम्र स्टार्स का प्रोग्राम मजीद देर का हूँ और उम्र रावो से चेकुंग मिनावाले गोरी और वो तो पास द चेकुंग रमजान मुबारक होतेर शो कोरुजा मुबारक तेरा शो अख्तार मुबारक लोए रालो आई चे मुसलमान तब कर ये रमजान मुरुज़े मुराशी नार से अरज़ान की नो दिल ते हिग्रान की दख कैसे के यागा मैच राशी दख्तर राशी नो गयान गुलान शी नो ये बेसिस पे पागन वाला ताला दे पमुस्तूल और आखम पाजल वो की वो ख़ुशाल आबाद है वो से देखा जे दा प्रोग्राम जे क्यों दे दा वो से मरगुम जे 70,000 داره پناکورد جمعه را مخامخ لگی دی او دا بلا سنگ دا چیله 45-70 دیر امانه نه دیر امانه نه او داگه مخی هم دی چه کم تاسیبی نه ماسرا داگه مرگوم دی مرگوم دی بزیدی او شا ویلار دی و پناکورد جمعه را پا خاکی ویلار دی एक बार पाने स्पेरे से हम निर्दुदी देखा जे जुड़े सो दे जुड़े दीदवाड़ा जुड़ा का ताहिरी 1,05,000 1,05,000 क्या ये नहीं के मैं खुश हूँ सबा वाश मांगा चीज कराके खुदा क्या राखी यो लाख रुपए आप पता नहीं राखी भाई यो लाख दोतवाड़ा हाँ नो बच्चों वाय का सुनो नदा चिकुम निदाम ने पनाकोर्डी स्कूल से अलफला स्कूल ले उस मौसा तवाय देखते हैं निदबाग ता ना कोने ना बोला माँ अलग हम मुलाजी तरह आते ले खैर बोले वालू संगे तब ये तूना खड़ी ठीक ठाक तो अब के मॉल मत आओ बस ही क्या ना सदर आओ बस ही छोटा नहीं है हर शू बस बोलो ता उमुला से अब संगे रहे वापस तो उस टाइम आगे के कपल शॉप दे ज़ाकला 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 नून अख़पल ख़े ठीक ठाक ज़बरदस्त दौर चुकूं ने तो अख़पल ज़ोन ख़लास को मुझे पगाम और हूँ हाँ दादा मेरा हॉस्टल है दादा कुम गए थे ख्वाश हो नुकुम ने ख्वाश हुए तो दो मुझे तरबूर दे देवो जी चकार आगे मेरा सानंद मंडोया था बोझम न बजाय में मंडोया था राव वास्तव दे मजर बाजारा उमर बाजार नू मेरे और कुमरो वो तो ऐसे बेशक पेज है ने वो दादा में दा माजम गल पेज है ने माजम गल हो मटुड़ी पेज है ने हो सलाम वर्ते के हो वो अदल दाता अदल दाता अदल ता सलाम ने के अदल ता होगा हाँ दादा में जो कुम पेज है ने अदल ता सलाम के ही हो बस दा मंडोई दा वो बस वधर पदे प्लब वो जुखा वो गोयान बगूर वाले कौसरंगे सर सो पाती शुशोदानी
یو دانه پاتې دی نور لاړې خیر سره نور دا خیره خالص قرباني باسه کیږي کدا غویان پاتې کیږي نه غور الله تعالی چکم حرام چیز ده تا نه بچی راوړي کس پېښوا او بالکل او واپس کال کې یو بچې پیدا کی او الله تعالی د ټولو قربانې پوره کړي نو الله تعالی دې قبول کړي او بزاه قربانې او لند دین دې نور څنګه چل ده نور خر شو خیر سره ټول وته بزا گاڑی ته ګور زه د مشر د ځان سره راځه چې زو بالکل ډیره مننه او بس دعا دې وایو روجان دے جی کم دو زمین او بازار مشامی ٹیم دے خلق خرید و پراخ کے لگے دی او بس بزلا سو دانے پاتے شوئے نو ٹول لارو دا بے خیر سالار جی سارا پورے منا تیار دے کو جوڑے دادری دی دکھا دے پینتالیس گوئے چھیاریس گوئے یانو اٹھول لارو نو دا کسی تو ٹول سی قربانے مال چھے کمی اللہ تعالیٰ ٹول ختمائی ځکه چې الله تعالی راسته وړي د مسلمان لپاره ما بیا چې کوم دی دا ګرونه روجان چې کوم دی دا د سترو افطارونه نه دی دا د هغه نه شروع دی رمضان مبارک کې چې کوم څیز په روپې په رمضان نه لوه وي هلکه تا په څو لکه وړي دا دوه لکه شولبولي په دوه لکه لګولي ها او بس دغه روسا په مخکې ما عمرو ته روان یو او بس دا د غویانو چې کوم سیستم دی دا ټول بس دا به خرڅېږي ویل چې دا خرڅول ته راغلي دي بس خلک خرید هلکه څنګه دی پرایز یې درې لکه تو واخستو که نه مشر پکې سپین غویه وي لوړ کړی دی مشره څه قیمت دی ساڑھے چار لاکھ خرچ پوچھ منا نو امید ہے کہ مار سے خرچی جی بس دادے کو روزان نے روسا اس پتے روسا ماں پتے تور بھائی مستی کی ہاں وجہ بچتا نہیں ہوگا ہال کو سپرائز دے ارورا سپرائز دے ساڑھے پانچ سو من بھی دا وښه ماته په 100 کیلو ورده دا وښه ماته په 100 کیلو ولې نو وګوره روژه او لوی اختر یی چې رمضان کې سیز ارزان کړه موږ د غلط یی نه وګه د مخو شاري کا خسته تر وی خلا نو به دا څه کار دی آ جوړې خوره ما شرمن راخله او پاس نه په بسو باشه جلان دی شیروا جوړیږي ساروی تا ګوره کنه وای تا ګوره تمہاری خرچ پوشی خرچ پوشی چار دس مانے وہ سب وہ ترا کوجے گا وہ سب وہ کا نا دگا ماشاء اللہ قربانے کو اللہ دے ٹول ہوتا ہے اس بھی تو فکر کی چاہ پل مول متا والی خوش کہ دو ابو موجہ لے لے دلو خدا اللہ تعالی وای بالکل بالکل بس دو غیان جو کوم روجے ڈیرا من نہ پیرا ڈیرا من نہ پدہ کو خال کو خرص کے دغه د خسن ولا راغلی ولا کا سپرا شرط سلی خانوی ولا خسانو باندې خرصو جا لګل مال دغه د سلی خانی دی کنا بیکونه وسر دی ایس بینکونه نه دی هغه ته خدای ډا ور کړل دی او تو پی نه نه هغه ته الله تعالی ور کړی دی او اخ کسې په لګی دا د الله پزل دی دا الله پزل دی او بس الله دې ټولو تمیر کیږي تاسو هم داسې وکړي امین امین داګه وشته او بس ما سم د دار اغله نه دار اوسه ما سم د مشر ور اغله نه مخکې چې کوم غوې دې پکې خوښ شو نو ته هټولو ته غوته نې زینو وزرا تا دا غو پکې پایا کوم هله کو څنګه دې نه چې هغه اډنټون څنګه دا شو معنی یونیم لک ماشاءالله او بس دا هدو هډونه دي
علي كم مش اخلي كسا اخلي بسو بس وش لو تين بيني زي بس نسيب موشا نسيب موشا او بس رسا او ما شاء الله موني پکرا گلی علی کوئی موني سرتے اے موني سرتے وڑا دا کنا 125 کا وڑا چھ غدا او بس ہر چرو بسری د خپل نصیب جنگی علی کو سنگ دا جوڑا ادوارو شپتا درش درش علی کو شدی خاج سو گلاسه را تشتے علی اے دی اگس را ویلار دے تمبوس را بار ویلار دے سو کہ تنا خلے تنا ویسے او دا گڑان مگران می جوڑے سنگ دا جوڑا نو جوڑا خو خدا دے وی نہ ما خوش یہ سے سمرا دے پلو سے سمرا دے نو پینځه دره پرته پکې دی ویخته دی او دا ویخته نه دی منم دی نو دغه حساب کتاب دی چې څاورې هغه اوسدغه نورو ته راسه ما سره نه جب کم دا ته م زړه سکا کو دا شیلو میلو دا چې کوم نه دا نورو میلار دی او هغه چې کوم دا میلا اپا خپل وروج مانه دا او بس دوی نه دا غویان مینه هر یو غویا دیگاری بیلار کری مشرا خر شو کنه آو دا خیره شو پاته ده شو دانه بچه او دانه نیمه پاته ده نور دا خیره خر شو ده سنگ ده کم دانه دا پاته ده دا دانه پاته ده مطلب ده دا پسو ده دا والا مطلب ده پسنون لکا او پندش پیتا نو بس وای چې په پینځه کې او یا په سلور کا کته پورته بس دوام دی غریبانو را اصلي دی او مول ماشاله غړته وزندار ده نه وزندار به وزندار رټو چې کم نه لاګي لشکان نو بس هغه خبره چې ده تم ګران میلا وي ورسته نه هغه خبره پرونه ته پکې وي چې دا غویان چې تنه مې د اسمان ناراضي خو بس دا خلک اخري الله پیدا کی چاته سنگی ویر کی چاته سنگ خدا دے اللہ تعالی فضل ہے چھ مسلمان تا ہر وکول کے دو ویان موش میشا وبزا گڑ دور تعالی تعالی برابر ساتری او پدے دا قربانی کی دین اس پم کے وسما مزید نور ویان چھ کم دی تا سوین دوام دی نسا سرنگے پرشاوتا سور کے خرشو کنا مسلمان شجوڑے او شکر دے جب خار سوی او ډیر سر خار سوی باچ خار سوی چھ پات نشی توان ہونے کے نقصان بالکل دے اللہ پلاس کے ہم عمرو دا خواش کو عمرو دا گورا سنگ دے وینے خواش دے شو اے کم نا کم دے دا بھلے کو سنگ دے نو ولے نور تا تا کھڑو تور کاری قیمت اے سدے قیمت ہے سدے تقریباً 24 من غوائد ہے منم دے 48 سجد 50 کا وہ پکے زیاد 52 کا اور ماشاء اللہ غیان دی شڈاک تھی اور دا میر سا گر جی دا میں جی دا سنگ چال دینا دا میر سا پا مکہ شای کنا جی تورا سی ویلار ما وہ ڈار کے جی غوائے دار نو نو وی خا او دغا او گورا سی صاحب کتاب دے دغا غوائے پشتنا او کتے سر اٹھتے دغا کی عمرو دا وہ تے سنگ دے دین دا ہم ویلار دے دا او چھے کم دے دا کچھا سکی ورتے ہم ویل شی اوس کو کوئی چوستانی آگا ور تیل شی غویان دا غیدی علی کو سنگ دے خرس تے مشرا سنگ دے میں پاس آوا چھے کہ ناس پی میں پاس آوا چھے پا دے سو بے دے سور خراب کو دے او کہا نمو وائی نو مونگ پاک دروچ وائی دام دے سنگ دے ماما سر ہے تیرے درے لگا لاز ذرا پدے پھکے پرتے ہو کا سب چھے گوڑا وائی
دری علاقہ لازرا او بھائی خرسی بدے وا دونا ور سا پاتے دے جوڑے وا دانا پاتے شوا نو ٹول وال جی دو نالارے ٹول وال جی دار بوتے نو وال جی کالج بوت لج بور سے ڈسکاؤنٹ کے تم رب تو اچت نہ کہ لگ بہت تک گزارا کے شلا دام دی غیان دی ویلار دی او بس دا مندے ٹول اور واسطے دی سپے کے خار شو ڈیر پاگے خار شو ولج بو پاتی تقریبا واسطن جگہ چھ سبیا تب دو او بچے بوتل دار مانے چم رسا سو بس او بس ددا میں رسا دے او چکم مرگری دی ٹول تا دوا سلام او بس غیانو مشامیہ دے مزیگرہ دے دینی ٹول طرف تا دخکا غیان شروع دی گرالے کو سنگے دے سر قیمت دے نو تب کہ او خندے دے بے جے 370 وائیو مڑے چار کا ہو یا ہے تین کا یا ہے سالور کا ہو یا ہے درے کا دا جوڑ خانو غیا دے گا نا ڈیرا ماننا ڈیرا شے دام دے حالے کو پیرا دوڑا جوڑا دی کسا او بس دکھا غیان دی او دوام شم ماشاءاللہ ویلار دے چی چا نصیب کی یوری بے او پر ڈبے لیتا رہ لے ہاں شدے گوڑ دے گا نا خو کیماتے بے گوڑ دے نو بس اللہ دے پٹولو رخم کازل کئی پازل او دغه چینه خوراکه خو به کال ته گوشی ویلاړه ده او بس دوستانو دا منډوی محل ده او تاسو ته شیو په دې در ته شیو چې دا منډوی تاسو وګوره او بس دې فن دا شیو چې تاسو ته دې فات لاګي او بس دې دوام میلاړ ده مال والے کو خر شو پکې کنه ولی نه در ته لګو بس دا څنګه څنګه پرایز دې ریٹ ایسا سا دے دادی شل پاس ادری لکا دیو ہاں اور آگا خوا یونیم لکا یونیم لکا یو لکھ پاندو سا سنگی آم کنا دا سا بھائی دا یو لکھ پاندو سا دا تورا نورم دی ازان ہوں نہ ازان پٹھیں کہ مجھ کر نہ شو کل ولی چھ ازان کل اکی جی نو خاموشی اختیار کول ضروری دے دکا چھ ازان ذکر راغل دے خاموشی بو کہے یلا ذکر اشکا بی ناموش بزدام گوئے آن دی شش کر اور دروش اور
او بس پروگرام چې کوم دی هموږ د طرفه خو پکې څه کامیاب پېښه مو پرې نه شو او د دامیا سبه کې رسا چې سو د پلا پلا سو او بیا به سود واړه به سو وځو به داسې پوه شوې بس انشاءالله تعالی دغه غویان دي او بس الله دې پکې خیر برکات واچي دغه چې ښه دوانې دي د دې مخې نه به د دوالو شو سکرین شاټ ها راځه لیک شیر ورکے دوستان ٹھولو تو دوا سلامون مشامیر وزانون ہم وشو او بس دا منڈوی جرے سیریج نو گرمیش را پریدی نو بس دا چل لگے دے انہ دا ستڑے شو غریبا کڑے دے خواہ سی دے دس لاکھ ایک خار سے کہا سی ہے جی دس لاکھ ننا خوشو جی خوشو جی خبرشه په یو غویا کې په یو سروي خکېږي ملم ده ها څومره خوسته دی هغه سناسته ای شوک څه قیمت نه ویږي نو دې ده غویا څه دم رمین ده او 50 لک روپې ده ای نو بس دا یا به ټوکو نه یا به سیریس شي نه سیریس صحیح بلش لگا څومره نه ده یار ای بس یار زه غویا ما چې واته ما نه بېږي ها ان شاء الله بس بالکل منم دوغ واخ ہے بس ڈیرا مننا ڈیرا مننا ادا جی کم دی دادا لاس لاکھ روپے وہ ایک مت گورا وہ پما کے دغم دی بس اکیری دن مجھے جوداد پا کرو جی کم دی اے منڈویا آگاہ میرا تھا دیر کو جی کم مجر بازار تھا آگے پنا کوٹ نہ شروع ہم جارو سر بس دو مجھے تو واپس سے آخری آگاہ رہے جی کم نہیں دیں نہ مجھے واپس ہی کہوں اور بس اللہ تعالیٰ دے پیٹرول کریں گے بالکل وہ سنگ خی الحمد للہ وہ شکر اللہ میں بس منڈی میں ہوگا تھا ڈیرا تیز روانہ تھا بس ہاں مخا یہ اور پاتے تھا آخری بار جان شی کنا بالکل بالکل ولے نا ارزانی کی وہ مشکل ارتا کر تاسو چکر مو ال گرمی میں جے تو جالے دے خیر کہ نور خپل تاسو خے شکر ادا جے خے بے بس ڈیرا مننا او بس دای نے مشر پہ کے کالو راج راو بس چلے دے سکے ز پہ کے تارا ولم سروے خو بڑے حلال شی تو خوش بندے وی سنگ ریٹے سدے 1,60,000 خو ڈسکاؤنٹ پدھر سکی جی روشن ہو لس اندہ بود ایپ کی بشکی وہ جی دیب خوب ہوتا ریٹ نہیں خوب آتے دے سر پاگا بھی نور رہی نے سور ور سویل اور دے داد والا جوڑا دی جوڑے بس پر بانی دا اللہ دے ٹولو قبول ہے کی دے نہیں پارا میں غوا پہ کرا ہوتے جی کہ پہ ہوتے پارے اخلے ہو کرے اللہ لہو ہوتے پارے اخلے بس لگیا دا مشرا لگیا دا ویڈیو کا روشہ دے پلشہ خوش در نہ نکی دوست روکا بس آو بس آمو بس دو چکم نے آخری اختتامی پذیر او بس دو ٹول دن جدا کیری پاکستان زندہ باد پاک فوج پائندہ باد چچتے وشولہ بودا بریلی وہ سے